درنو کتونکو ستړي مشئ. تاسو په تیره ویډیو کې د کنټینیو سټیټمنټ په اړه زده کړل. په دې ویډیو کې د جمپینګ سټیټمنټ اخري سټیټمنټ ریټرن سټیټمنټ در پیژنو. ریټرن سټیټمنټ هم د جمپینګ وظیفه ترسره کوي، خو دا اکثره د میتھډز لپاره استعمالیږي. تاسو په جاوا کې میتھډز نه دي لوستي یا مشاهد زده هم وي، خو دلته موږ په میتھډ باندې کومه ویډیو نه ده جوړه کړې. په راتلونکو ویډیوګانو کې په میتھډ باندې هم تفصیلی بحث لرو. نو اوس دلته موږ صرف دومره زده کوو چې ریټرن سټیټمنټ څنګه استفاده کوو. دا د میتھډ د ټرمینیټ لپاره استعمالیږي. کېدای شي دا میتھډ ویلیو ولري او یا هم ویلیو ونه لري. دا صرف د دې لپاره کله چې تاسو ریټرن سټیټمنټ استعمال کوئ یا کمپایلر هغې ته ورسیږي، هغه د دې اکزیکیوشن بیا کالینګ میتھډ ته وړي. میتھډ دوه برخې لري چې په راتلونکي کې موږ پرې بحث لرو. یو چې دی میتھډ ډیفینیشن دی او بل میتھډ کالینګ دی. کله چې میتھډ ډیفاین کوو موږ چې د کوم کار لپاره یې جوړوو، د هغې نه وروسته چې تاسو ریټرن سټیټمنټ ته ورسیږئ یا کمپایلر ورته ورسیږي، بیا هغې بیا دوهمې برخې ته ځي، یعنې اکزیکیوشن برخې ته چې هغې ته کالینګ میتھډ کالینګ ویل کېږي، بیا هغه اکزیکیوټ کوي. که چېرته میتھډ ریټرن ټایپ ولري نو بیا که چېرته کوم ټایپ ولري، یعنې ریټرن ټایپ میتھډ دپاره ډیفالټ دی چې هغه وایډ دی. وایډ سره که چېرته ریټرن ټایپ ولیکل شي او که ونه لیکل شي دا اپشنل دی. خو که چېرته نور ټایپونه ولري ریټرن ټایپ لکه انټیجر شو، فلاټ شو، ډبل شو، سټرینګ شو، او داسې نور کریکټر او داسې نور شو، نو دې لپاره بیا ریټرن دغه سټیټمنټ چې دی منډیټري ده، ضروري ده. کله چې میتھډ ریټرن ټایپ لري نو بیا به دغه ریټرن سټیټمنټ دا وظیفه ترسره کوي چې تاسو ته به هغه اخري ځواب هغه د ټایپ ولا کومه ویلیو چې دا به تاسو ته درکوي، هغه به تاسو ته د آوټپوټ په شکل درکوي. او که چېرته ریټرن ټایپ ونه لري یا هم د میتھډ ریټرن ټایپ بای ډیفالټ وي چې هغه وایډ ده، نو بیا د هغې صرف کار دا دی چې هغه سمپلی ټرانسفر د ایگزیکیوشن کنټرول. دا سمپل څنګه کوي؟ هغه ایگزیکیوشن کنټرول چې دی هغه به سټاپ کې ټرانسفر به کړي. تاسو دلته د ریټرن سټیټمنټ لپاره یو مثال وګورئ. دا چې میتھډ تاسو نه د لوستي نو شاید یو څه تاسو لپاره دا مغلق کوي، خو تاسو صرف ریټرن زده کوئ چې د ریټرن وظیفه څنګه ده. دلته تاسو وګورئ سټیټیک انټیجر نمبر یو اخیستل شوی دی او دلته بیا یو میتھډ ډیفاین شوی چې دا سټیټیک میتھډ ده او ریټرن ټایپ یې دلته وایډ دی، یعنې ریټرن ټایپ نه لري. په پروګرامینګ کې یا په جاوا کې میتھډ چې ریټرن ټایپ ونه لري د هغې ریټرن ټایپ وایډ دی، نو دا په ریټرن ټایپ کې نه حسابېږي. نو دلته د دې ریټرن ټایپ چې دی وایډ دی، نو دغه به تاسو ته ویلیو نه ایگزیکیوټ کوي. تاسو ته به څنګه کوي؟ دا به صرف ټرمینیټ کوي، به دغه فلو اف ایگزیکیوشن به څنګه کوي؟ دا به ټرانسفر کوي. دې په داخل کې موږ لوپ اخیستی یو نه تر لسو پورې، بیا هماغه کار ترسره شوی دی. کله چې نمبر 9 ته ورسیږي نو دا ریټرن کا، یعنې د 1 نه تر 9 پورې دغه لوپ ایگزیکیوشن دی دا جریان لري تر لسو پورې، خو چې 9 ته ورسیږي دا د څنګه شي؟ دا د ریټرن شي. څنګه د ریټرن شي؟ یعنې سټاپ دي شي. نو کله چې دلته ریټرن استعمال شو او دلته کوم انټیجر یا سټرینګ یا فلاټ یا ډبل دا نشته، نو دې ریټرن وظیفه دا ده چې دا دلته دا ټرمینیټ کې او ډایرکټ دا کال وکړي کوم یو ته، همدغه شو فنکشن چې دا دلته په مین میتھډ په داخل کې کال کېږي دې ته کال شوی دی. راځو دا په مثال کې ګورو. په دې میتھډز باندې موږ تفصیلی بحث لرو. تاسو د دې لپاره تشویش کې کېږئ ما انشاءالله په راتلونکي کې به تاسو د ښه زده کوئ. دا ریټرن سټیټمنټ ته راځو دا پرنټ کوو. دلته 1 نه تر 9 پورې که چېرته 5 ته ورسیږي موږ ورته ووایو چې میتھډ ریټرن که میتھډ څنګه که سټاپ یې که، نو دلته به بیا 5 ته ورسیږي ډایرکټ به دې فنکشن ته کال وشي. که چېرته دا دلته وجود ونه لري نو تاسو ته آوټپوټ نه درکوي. دلته ګورئ پروګرام پرنټ کوو، دلته آوټپوټ نشته. آوټپوټ ولې نشته؟ ځکه نشته چې دلته میتھډ صحیح ده، فل ډیفاین شوی ده، خو دلته همدغه میتھډ باید څنګه شي؟ په مین میتھډ کې کال شي. تاسو په تیرو کلاسونو کې دا زده کړه چې مین میتھډ د انجن مثال لري د پروګرام لپاره، نو هر کار دا د رننګ لپاره استعمالیږي. هر کار چې تاسو ترسره کوئ باید همدلته د مین په داخل کې کال شي.
دا دلته یې کال کوو بیا تاسو که چېرته بیا هم دا رن کوئ دا به تاسو ته څنګه شي رن به شي. اوکې درنو لیدونکو دا د فلو اکزیکیوشن یا فلو کنټرول لپاره اخري ویډیو وه. په راتلونکي ویډیو کې به په بل ټاپک په جدا ټاپک باندې بحث کوو. تر بیا ښې چارې د خدای په امان.